سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وعترته بعدد كل معلوم لك. جناب صدر، لائق احترام علماء کرام، حضرت کاملہ سرا بدیر خیستہ وطن پاکستان کے رخبر خیستہ حبیب خیستہ شریعت نافذ کی، او اللہ تعالیٰ دے من دے بے دینے اور دے حیائے دل نظام نفتا. زمان عزت مند مشران و زمان عزیزان درون و زمان محترم علماء حضرت علامہ سے بتشریف روڑی تقریر کو بتفصیل نہیں کرتا داغی تناتو پوری گنگے رسول خبر اس تاسو خدمت کے عرض کو چتا ستا دا معلوم شی چی مونگا دا محفل صدا پارا نن منعقد کرے دا سوچولو تخا معلوم درولو چی کلا دا اسلام خلاف یو آواز پورتا شوی دے یا یو تحریک پورتا شوی دے یا یو تحریک چالی کرے دے نو پاگا وقت کے صرف علماء حق میدان تراغلی دی اور آگے مقابلہ کرے نن پر روی زمین باندے چی تاسو دا اسلام تا پوسو کئی نو پا ٹول روی زمین باندے نن اسلام پا قسم قسم آزمائشنوں کے مبتلا دے کم و علاقوں کے کام ہے اور کم زے کے چی مسلمانان پا نور و حکومتوں کے آباد دی نو ارتا ہم پا آبت آگے پا ابتلا کے مبتلا دے زمانونو دا سپٹا خبر نہ دا کہ مسلمان پا دا سے حالاتو نہ خبر نبی لیکن دا افسوس مقام دے چی سر دا دے چی مسلمان دا دے ہر حالت نہ خبر دے بیا ہم خاموش دے اس اثر پی نکی گی دا دیر لر خبر نہ دا زمانگا قبلہ اولا دا بیت المقدس پاک سر زمین کے مسجد اقصا دے یو یہودی دا لاسو اس وقت الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. صدر محترم او زما محترم و مشران و کشران، تفصیلی تقریر با ستاسو په مخ کې حضرت مولانا عبدالمجید ندیم صاحب کوي. ڈاکٹر صاحب ستاسو په مخ کې بننا کی خبرې وو. او که خیالم کړی نو ټول منظور نظر موجوده حکومتو عزیزانو دې خبرو سره زما لږ اختلاف هغه دا دی چې په 45 کال کې هر یو حکومت جوړ کړی چا هوا څوک تاسو یې کړ نو اصلي پلید څوک وہ منس بیگانہ کا ہرگز نہ عالم
امامن هر چی کردا آشنا منت بیگان اگا هرگز نه نالم که با من هر چی کرده آشنا کرد و ایزه در بل چه دلاسه نجاره ما سره چه سکی خپل یاری را سره عزیزانو پا دی ملک چه چه کوئی تاسو کوئی ده دی پیتیانو میتیانو جو رد سون چه پمونگه حکومت کرده ده تاسو کوئی دا خریجه چه پرون لنشوه ده تاسو وزیر ازم کرده دا بل خویاسره چه ناسته ده تاسو سره دا دلتا چه ناستی ده تاسو کری تاسو خیال را اصلی ده وجنو تاسو سبب او گوره پدیسو بسرحد که که ده دی قومی ده الیکشن اعلان بیا اوشو تاسو بو گوره دا قوم ده بارمی دم رول بارمی یو دمو مونگ سرا پو موتی مالت که که ده چا خادی با وو کنه و ده بگڑی ده که ده چا بزوی شوی و کنه و ده بڑور که ده بوش دا آقا بی غیرت قوم ده آقا ده سور بچی آقا ده سور بچی شنی چه پی اسکا و تور چه پی اسکا خان با پا بنگلہ کی پروتی و پا الیکشن کے با دیور تا فکوسو کی گڑی گڑی بھی کنے گڑی خان نواب ارباب سرمایہ دار پا کور کی پروتی دیور تا گڑی داغا خزا پا کور کے ریگمان زان تا مگلے او زمون خزے لس لس منونا پا پولنگ سٹیشن کی دوی دا پارنی سی کرنی داری او سڑی پا خزا داغا وقت کے لس لس سڑی خطے داغا دلق او دید سور بچو تا تا جلسے دا اسنا بیوی خطے بس خبر آلا صاحب دا عربو پورے چالا نیغی ادرولی نیغی ادرولی او کب زبان کری او آنسی چکری کاری سو چی دا عربو ندلتا غزا لگا کاری چاچا دا راغلی او غزا لگا اغیر من پا کابل کی سال جوڑ کرے جوڑ دے کر دے اس خروسو اسو دا کابل نا اس چا سر غزا نن دا کابل مشران دا کابل پا تاک نا جوڑی آغا رض مالانا پلی رامان ما پسی راگ را راتا چی کابل تزو مال ما با مر روڑی بیا مر با می روڑی ویلی ولی مرده سی بیرا باندی او کنزی کن چه او مرده بیاد داری لکمی در مجددی پا کور کی کنزی چه زمان پا خدای قسم ده که پتاسو که ایچ اختلاف تا چه روز تا ده کابل نوزی پا دی که اختلاف نیشتا اختلاف پا دی که ده چه ده کابل پا دی لال خان بچو کی نی امه ده جگره ده اوش کرده کعبه تلالا و پا کعبه کی قرآنو نو خورد اما کعبه دوی تبا کا آغی مونو اللہ ترو سا خورد مغال دیل تا کنی پاکستان کی تا اسلامی حکومت غواری بیاد سرمایہ دار نا غواری دا چا خزا چی شاملہ دی اپا پاکستان کی اسلام را وستی پاکستان کی وزی اسلام را ولم چه زمان خزا سپینا بورکا پا سره ده زمان پا کور که تلویزن نیشتا زمان پا کور که ریڈیو نیشتا زمان پا کور که تلیفون نیشتا چه زمان ده خزی آواز پرده سره وانه ده چه خزی چه نن پا آرمی سٹیڈیم که شاکینگونا کهی تیزم تلاکولا با سبا تاسو بیا وول ورکوه او دا با پا ملک اسلامی نظام را وولی دم ملک اسلام را
د چا خزه چې په صدر رول باندې لیدا په موټر کې ناستې او خزه یې دکاندارانو سره انګتې اچي. دا ستا د ملک حکمرانان دي. دا خلک به ستا په ملک کې اسلامي نظام راولي. خدای مونږ هغه یو سړی او تاشې کول ډاکټر صاحب یې کنه چې پولیس والا چپ چې تاش کوي نو غواګانې پردي پټي ته ور روانې نو دې تاش تاشې کوي او یا خدای راوړی یا خدای راوړی یا خدای راوړی یو خان نوکر لېږلې او دې کلي ته څه کار پسې هغه نوکر یې واپس راغلې. خان ورته دا کار دې وکړې ویلې نه ویلې ولې ویل دا کلي خدا سې ظالمان خلکو چې په خدای غواګانې سر وړي ویل ما ویل چې خدای خبر چې په ما به څه کوي راشه تخته نو مونږ وایو چې یا خدای امریکا تبا کړي یا خدای امریکایان مونږ لیبران کوو کوو یا کنې امریکایانو له ووټ ورکوو امریکایانو له حکومت ورکوو کوه کني مونږ خپل پاک کړو چې مونږ په واستما کوه کوي ما چې زه د سړی په ځای خر راولې موجود ورته کی کار نو ګنا ده خر ده کله ما ده مونږ چې خپل نکاح خر سره په خپل وتر نو ده خر کار څه ده لا تی وای چې بیا جاری وای جاری وای مونته اسپیر آن لگه زد کنفره که خم مطمئنه والا چه زما عمری زما دا افتاب شرخو جونده ده او دا بلور سیب دیم جندی دی ما پسیرالا چه ستا مقابله که سڑه نو درو تب انا پوز ممبر که دی دا قومی اسمبلی مال که با ادره دم نو دا سڑی زوی بنه زدا دې قوم منبرې نه کوم وی چې ولی مال ما خوب لیدلی چې ښځې لاندې به کېنم تاسو ټولو هلکانو کې به وي که نه پاکستان کا تقدیر بے نجیل بے نجیل پاکستان کا تقدیر بے نجیل بے نجیل دا دا کنجرانو به وي که نه به وي مال ما خوب لیدلی دی چې سرې شونډې نرۍ غاړې لاندې به کېنم ما سلویخ کالا خزو پس ڈرامی کڑی دی اس بزد خزی لاندی ناس تی واللہ کے او درے تک شو بیارا پس نبے کے رال جستا مقابلہ کی مونگ سڑے نو او درو ملکہ با او درے دم دا سڑی زوئے بنے مولانا فضل رحمان وی سیٹ خرابے سیٹ خرابے مل خدای دی پتن در دا سیٹو نو درے پتن نو درګ ویل ولې مال ما خوب لیدل نه چې لپټاپ دې جوړا لاندې بناس ما به وکنو زبا زورم مې اوس لا پوري په منبر او وزارتونو کې والله دې زما غومه پیړې د دې قوم د منبر او د وزارت نه ساتي الله دې داسې څوک نه شرمې لکه دا تیر شوي وزیران کې وشرمې او سی بیا مور راغلی دا پا مورو گرو چی چرتا مره کونه دیشی ویچی دوا ورکت مونگا چکو چی چا مورو دزو مالا چی چوکوی دا پلانه مورو خام خاور شما مر شو خلاص خخوالی مره جونده نکی مالنا مرزا خویم چی ممی لم باوی خلقا و ممی خخوی خلقا ممی لم باوی خلقا ممی خخوی خلقا ما پډیران سپوتو غرزوی خلقا ممی لم باوی خلقا از مکبم چه زورشم از مکبم وی چه دا سپا لیترا لگه زپډیران دا غرزولو قادلی چه سپی میو خود ایا بزرگ بول وی بتوافقا برفتم ز حرم ندا بر آمد
چی بیرون خانه کردی که درون خانه آئی با زمین چو سجده کردم ز زمین دا برامات که مرا خراب کردی تو بسجده ریائی زدی پلی تکرم چی دا دریا کاری سجده تو مارے گئے از ما کبم را پوری خپایی چه مون بودی پلی پلانی مرش به زارک شمار مال ما پا عمر که دخپل مونی جواب چاره کرده یا چاره کرایشی مونش پروسا کال دو ماتره مارو در ما مرگیری ناست پا دستیج دفاس دویل قرآن ورگه تاسو که خبری؟ پتا نی؟ یو تبی دا دو در این ایتی مخ که دو ما سکت ترور دا یو گروه پاتی واغا مره را کور تا لارم زنانه می زان سرکو لارو خاخم که ما خان تیرا لیم عربو که چی مره بشی به خلاص نل تبراشی چوچه ایسه لانی کنی تا چوچه لانی تا چوچه مولیان که تقریر که چه سمره دیر خلق پا جنازه را جمعشی سواده دیر او چه دل خفت روز جمعات لیو سین سواده دیر عذابونه دیر داکتر سه دا پولیس بدمو آیا دا پولیس خدای پا دی قوم عذاب نازل کرده دا مجسٹریٹان اللہ پا دی قوم عذاب نازل کرے دا قوم دا دی قابل دے چی جیب لٹون کو سکے کی دی کنہ کی ختم کو سکے دا قوم دا دی قابل دے دا دی پلیت قوم دے پاو گو رہے اکیل خبر آوام رہی اکیلی مجسٹریٹان تا سوائی مجسٹریٹان مجسٹریٹان انگریزان انگریز مجسٹریٹ و دلتا دا انگریز پا حکومت کی یو سڑی باندے دو کالا قید سزا ہوکے جولا چه تما دو کالا قید اصڑی ورطا پا عدالت کی ہوئی چستا خز ادا سی انے پروٹان پر آپاسی دا پا غصڑی ورطوب کر چه کنسل دیو که مجسٹریٹ تا دا مجسٹریٹ ورطا انگریزے کی ہوئی چیز گوارے سچن ویل جی کنسلی ہوگی ویل چا کنسلی ہوگی ویل ویوی چستا خدا داسی تا تیو اما جسٹیک پخندار ورطوی چی امپاسیبل امپاسیبل شیز از لندن امپاسیبل دا ناممکنه دا داده چی که ما کنزلو که چستا خضا دا سکم دیز ما خضا دا سکوله نیشه impossible دا ناممکنه دا she's is London زما خضا لندن که دا دیه نیشی ور رسیده پریدی اکیدمی مورتا ما مجسٹریٹ دیتا وی پا دی قوم که نه دا انگریز اخلاق شتا نپا که دا پیغمبر اخلاق شتا خدای قبر دا سب بلاد دے خواب گو رہے تیرہ رضو کے کوئی امریکہ دے خدای دا سے تباہ کی چی چرے تباہ نہیں وہ یہ اصول دی پکے دا امریکی وزیراعظم پا موٹر کے روان اور سگار پلاس کیو اور دا سگار ایرہ دا سے پر پسارک بارو غرزولا پر ایڈار باندے اطلاع اوشوا چی دا سگار ایرہ پا سارک غرزولا گرفتاری دے وزیراعظم اونی ہو پرچائے پہ وار او چالان ایتا تاریخ اور کچھ اپلانی تاریخ بتا عدالت کی پیش کی گی تا بیزای ازای دا سگار ایرا والے غرزو والے نل تا لازمون دا رمونو خر پلار روانی دا گنڈے رو گتای پلاس کی چاپ گیره دا چاپ سنت آبستی پر نالت قوم خدایم غرزو چاپ سیبا اپ کیلا آغستی پوسته که به پسرم گرده ده به او گرده بل چی پیرا چی چی پیخ پاکی دیخ پیخ پیل تلانه شی یا بیل تلانه دست قام ده یا دست ملک سی ده خواگو ره پرون میوزه که اوه محذب قام ناستو کرنیلان میجران داکتران انجینیران دا ناستو تول جی دا ملکی ٹیکنالوجی دا سیو ٹیکنالوجی دا سیو لگ سیب ہم دا ٹیکنالوجی تک ایڈیر سو کول ٹیکنالوجی
ما ورته وی چې ټیکنالوژي وی او ما شرم وکړ هندستان تا سره آزاد دی د میخ نواله تروی جاز پورې خپل جوړی جوړی که نه جوړی د میخ نواله تروی جاز او بحری جاز پورې کپڑے خپل موټر خپل سیکل خپل رشکه خپله لاره خپله جاز خپل دوائی خپله خود کفیل مل چین تانا رستو آزاد دی نن یو سرک تر کراچی هایوی جوڑی گی نا دمرا دمرا چینیانم ور تر آوستی سرک پی جوڑا ہوئی دمرا دمرا دا چیف انجینئر دیو دا اگزیکٹو انجینئر دیو دا اے سی دیو دا اکسین دیو دا اسٹیو دیو دا پلانے دیو دا ایریگیشن دیو دا ٹیریگیشن دیو دا پلانے دیو یو سرک جوڑولو اہلیت دا پاکستان پا میک موکی نشتا دا یو سرک پا 45 کال کی تا سرک جوڑول اس دا نکر تا دا شرم ندر دی تا دا انجینئرنگ یونیورسٹی لا شرم نور دی ستا دا سینس پروفیسرانو لا شرم نور دی چه تا ترو سپوری یو میف جوڑ دی چین تا نرستو آزاد دی نن تا لہائیوے سرکی جوڑی تد 45 کالو سو چه آزاد دی دورمڑو خر اخپل سنبائی گر دی زمونگ انجینئران تر 2 بجو دفتر کی بسکٹی خوری سلور بجے ہم برسرے میں خساتی لی دیا پرانی جی صدر روٹ ہے سرول و لبوز برک شیخ خدا ہے برک کر جرسی جیسے نفرول را گئی ندر سرد عرب و غم تجاری تا سرد اسلام غم نشتا دے اسلام تو اے سنی ماغانی پا دے سنی ماغانو کی بس پی گرزی که زمون نوجوان طبقه غیرت کی او د سړي زامن شي چې نظم سنیما لا په دې سنیماګانو کې بس پی خون کوي ها دا بیلیارد چې دی بیلیارد نن سبا لري او د سوور بچي چې راپاسي د بیلیارد دکان وایي دګ دا دې بیلیارډونو باندې وا دا د بیلیارد دندې وا د بیلیارد مالکان په ځان ومنډي او کله قوم بچي اتفاق کوي چې نه وایي ویڈیو گیم سرک تا بے خلق رو غرزی که دا قوم بچی ہوئی چی مونگ نوزی میوزک سنٹر راشی تون دا سوٹ ماری زامن چی مین دی دورتی سوٹی تک پردائی جامی بھی دی دا آگا دا پلت کی اولاد دا دا سور بچی دا دا سڑی زامن نی دا دا سوٹ ماری زامن مازی گرز گورم پا بالا مانے کی یو ویسیار کوگا کرے او یو تیلیویزن کوگا کرے چی ما تو گوری داسے بندی چلی کی او من دو یو تیری گی تو رخ پا موری پردیس ہوئی دا موری تو را شرائی لنگا و دلور کاسی ری سمرا ترنگ ری دا دا ستماری دا من تو رخ پا دا گوری که دا دا ستماری دا من قصدو کی چی دا من مور سکی یو دا من گا چکو دا میوزک سنکری بکو لی تباشی کنے بکو اگر چی دا سری دا من خطا سکی حکومت خدا سے خدا راستی کراولی چی دا تا اسلام راولی و دین راولی و مزان آخو سوچ ام نکولی بس یو تا خیف نیو آولی یو عاشق تا چاوی چی بے قرار ہے دیر یو دیر بے قرار ہے و تیوی زرگی لداد ور کا پخفلا مدام بسوک دادا کبی مشتی نیدو زرگی لداد دولو واری تا زرگیل ادا ورکا پخپلا مدام بسوک دادا کبھی بیشتے لی زرگیل مدام پر زان پخپلا ٹھیک کئی نی خدا راستی کا حکومت ٹھیک کئی نی خدا راستی کا مونگ ٹھیک کئی مونگ زان لدر تدا سی پتاب کے ناس کو چکل بدر کے غٹ سندہ غزی مونگ ہم در تک سوڑو کے تاسو وای چې تا پلار مړ شي او مال راشي او ستاسو مره کپان لګي زه څه وایم سروې ګرځا
Osmana ta bozo ka ce kordi de mirdin jumat ce sa vih kada pa islam ki kamze. Sa vih kada čarta de. Mana ta bozo ka. Zama da akpali jami zama kapan de. Zama akpali sadar zama kapan de. Zahud Abu Bakar nabi sarai zi. Daga jami daga kapan o kano. Daga sadar daga kapan o kano. Tik šo. Dar chani akpali jami akpali kapan. Zam ma akpal kor ki wasiyat kare de. Ce că zăm mărșum, nu mă băda bubăcăr pe sunnatul amal că voi o mă bă făcăru. Pe fără geamă. Au pe mâhbă mi-e haure o mă găi. Ce da Hadrat Umar pe sunnatul amal. Hadrat Umar ce va facă da, o ziate o cu ce pe mâhbă mi-e haure o mă găi. Ce hăr mă hudai te lași în tărah de rabat. Oare. अब आपके सामने हाजी फजलुद्दीन साहब जिन्हें तुमने सलाम किया कि बाईस तिहाई का मुतालिबा करता है नंबर दो ये जलसा हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कश्मीर के जहाज के अमेरिका के इशारे पर हाथ के लेने और कश्मीरियों की इखलाकी जांच बंद करने पर इंतहाई अफसोस का इजहार करता है ये जलसा पूरी दुनिया ने इस्लामी और आज़ादी और आज़ादी की तहरीकों की मुकम्मल हिमायत करते हुए इनसे यकजहती का इजहार करता है और बिरों में इजाफी ड्यूटियों की फौरन वापस लिए जाएँ ताकि गरीब आवाम को जिंदा रहने का हक मिल सके ये करारदाद आपको मंजूर है